بسم الله الرحمن الرحیم. د کوچنی اختر د رارسېدو په مناسبت د نړۍ ټولو مسلمانانو او په تیره بیا د افغانستان مومن ملت ته مبارکي وایم او امید مې ده چې د ټولو روزهدارانو طاعت او عبادات په الهی دربار کې قبول شوي وي. در سفر اخیرم برای عمره من در مقام حضرت ابراهیم علیه السلام و نیز با خادم حرمین شریفین همراه با علمای عربستان سعودی برای ثبات افغانستان دعا کرده و ناکامی کسانی را که کشورهای مسلمان را به ناامنی مواجه می سازند از خداوند بزرگ مسئلت کردیم. برادران و خواهران، می دانم که ما هنوز با مشکلات فراوانی رو در رو هستیم و هنوز مردم ما از جنگ و نارامی در جای جای این وطن رنج میبرند و حوادث گاه بسیار دردناک رخ میدهد که آخرین آن حمله بر نیروهای پلیس ما بود. من ضمن اتحاف دعا بر روح آن عزیزان، آرزوی شفا برای زخمیان حادثه و اظهار تسلیت به خانواده های داغدار ایشان میخواهم یک بار دیگر تکرار کنم که ملت ما با ایمان قوی به خداوند در طول تاریخ ثابت کرده است که هیچگاه در برابر مشکلات به زانو در نمی آید. طبق سنت الهی که فرموده است همانا همراه با هر دشواری آسانی است. ما اگر از یک سو با تهدیدات مواجه بودیم، از طرف دیگر فرصت‌های تازه‌ای را پیش روی مردم خود گشوده می‌بینیم. نیروهای دفاعی و امنیتی ما قوی‌تر از گذشته هستند و اردوی ما در حال تبدیل شدن به یکی از کارآمدترین اردوهای منطقه است. برای اولین بار در تاریخ ماست که چنین اجماعی در سطح ملی برای پشتیبانی از قوای امنیتی و دفاعی کشور شکل گرفته است. افزونتر بر آن، حمایت بین‌المللی هم از نیروهای دفاعی و امنیتی ما و هم از سکتورهای انکشافی در حال افزایش است و واضح شده است که ما شریک مسئولیت پذیر و قابل اعتماد برای جامعه جهانی هستیم. من این خبر خوش را به مردم خود دارم که در آخرین رایزنی ها با شرکای بین‌المللی من آمادگی های همه‌جانبه برای کنفرانس وارسا گرفته شده و تعهدات مالی و همکاری های حمایتی بین‌المللی برای تقویت نیروهای دفاعی و امنیتی ما حاصل شده است که در همین چند روز نزدیک خبر نهایی شدن و اعلان آن را خواهید شنید. با وجود اینکه دشمنان مردم ما علیه رشد و رفاه اقتصادی کشور ایستادند و با تمام توان در صدد تخریب زیرساخت‌های این خاک هستند، در عمل پروژه‌های انکشافی گوناگون در گوشه و کنار کشور به بهره برداری رسیده و پروژه‌های تازه در حال تهداب گذاری است. گشایش بندر چابهار، پیشرفت در پروژه خط آهن آقینه، خط آهن چین، تاجیکستان، ازبکستان که راه ارتباط با آسیای مرکزی است، هر کدام گام‌هایی است که برداشته شده است تا کشور ما جایگاه خود را به عنوان چهارراه ارتباطات منطقه دوباره پیدا کرده و دیگر در محاصره جغرافیایی قرار نداشته باشد. ملت ما علیرغم مشکلات و تهدیدات توانسته است گام‌های مهمی بردارد و گام‌های بیشتری نیز با توفیق خداوند برخواهیم داشت. اگر کسانی در منطقه ما هنوز با محاسبات دوران جنگ سرد به مسائل می‌نگرند و تصور می‌کنند که می‌توانند در برابر پیشرفت ملت ما سنگ‌اندازی کنند، خواهند دید خیالاتشان تا کجا پوچ و بی‌پایه بوده است. در سیاست خارجی نیز بهترین روابط را با کشورهای منطقه و جهان احیا و تأمین نمودیم. همسوی جهان با خواستهای افغانستان در خصوص مبارزه با تروریسم و طالبان جنایت پیشه یک نمونه از همکاری شرکای بین‌المللی ما با افغانستان است. یکی از انگیزه هایی که دشمن و حامیان او را وامی دارد تا با آخرین تاکتیک های خونبار و فجی خود دست بزنند این است که در عرصه های دیگر دچار استیصال و درماندگی شدند. پیروزی های چشمگیر نیروهای امنیتی و دفاعی ما در میادین نبرد از یک سو
و اجماعی بین‌المللی موجود به نفع افغانستان، از دیگر سو خوابهای دشمنان ما را سخت آشفته کرده و آنان را به اقدامات جنون‌آمیز واداشته است. شما می‌بینید که حتی در پیام‌های عیدشان جز تکرار خشونت و دم زدن از خونریزی بیشتر سخنی برای گفتگو ندارند. آنان با این انتخاب خود به صورت آشکار در خدمت منافع بیگانه قرار گرفته و با مردم ما با دشمنی برمیخیزند. آنان و همفکرانشان دامنه جنایاتشان را در دروازه‌های مسجد نبی گشانده و حتی از نارام ساختن مقدسترین اماکن مسلمانان و با آتش کشیدن حرم نبوی نیز ابایی نشان نمیدهند. ما برخلاف آنان دائم آماده گفتگو برای صلح بودیم و خواستیم آن عده از افغان‌هایی که از کنترل بیگانگان خارج شده و به زندگی صلح‌آمیز روی می‌آورند فرصتی برای تجدید نظر و پیوستن به صلح داشته باشند. به همین دلیل یک بار دیگر من به اقتدا با سنت پیامبر بزرگ اسلام می‌خواهم این ایام مبارک را مختم شمرده و اعلان کنم که دروازه صلح دولت و ملت افغانستان باز است. صلح یک واجبه دینی و ملی است و ما طرفدار خونریزی نیستیم. لازم است که علاوه بر حکومت دیگر نیروهای معثر ملی نیز مانند علما و بزرگان اقوام، جامعه مدنی و زنان کوشش کنند با تلاش بین الافغانی این خواسته به تحقق برسد. اما این را نیز می‌افزایم که جواب رد دادن به ندای صلح عواقب سنگین برای جنگ طلبان و شرارت پیشگان دارد. هموطنان گرامی، در این شرایط تنها نقطه امیدی که برای آنان باقی مانده است دامن زدن و شک و تردیدهای داخلی در میان ماست تا اجماع بیرونی به نفع افغانستان را از راه بی‌اعتمادی داخلی آسیب بزنند. شایعه‌های واهی به نام ستون پنجم بخشی از این تبلیغات است. در شرایطی که دشمنان وطن ما می‌خواهند از ما امید و انگیزه را بگیرند و با جنگ روانی سبب تضعیف روحیه مردم ما شوند، لازم است ما متوجه این توطئه باشیم و مسئولانه عمل کنیم. از قشر سیاسی نیز توقع می‌رود که به اعتماد دولت و ملت کمک برسانند و باورمندی به نظام را که از نیازهای اساسی کشور ماست تقویت کنند و نگذارند که خواسته‌های دشمنان ما برای بی‌باوری به اصل نظام برآورده شود. شک نیست که دشمن به صورت مکرر تلاش ورزیده است تا عوامل نفوذی خود را داشته باشد، اما من با صراحت تأکید می‌کنم که دستگاه‌های امنیتی و دفاعی ما اکنون به مراتب بهتر از گذشته هستند و امنیت ملی ما یک دستگاه عملیاتی شده که هم عملیات استخباراتی علیه دشمن انجام می‌دهد و هم ماموریت‌های ضد جاسوسی خود را با جدیت و به صورت مسلکی به پیش می‌برد. من به آنها قاطعانه دستور دادم که هر حرکت مشکوک را چه در درون دستگاه حکومت و چه در بیرون از آن مورد نظارت قرار داده و در کشف و خنثی‌سازی توطئه‌های دشمن با دقت و جرأت عمل نماید. هموطنان گرانقدر، شما می‌دانید که دشمن و حامیان آن فصل نخست امسال را فصل جنگ و فتوحات برای خود تصور می‌کردند. اما علی‌رغم همه آمادگی‌هایی که برای آن گرفته بودند، در مناطق مختلف خصوصا در قندوز و هلمند با شکست سنگینی روبرو شدند و این امر بر جنون آن افزوده است. بنا بر اطلاعات استخباراتی ما آنان می‌خواستند روزهای آخر ماه مبارک رمضان را به تصور خودشان تبدیل به قیامت برای مردم افغانستان کنند. اما سرعت عمل، هماهنگی بی‌نظیر و رشادت مانند نیروهای دفاعی و امنیتی شما تلاش‌های آنان را نقش برآب کرد. اکنون در مقایسه با سال قبل در همین وقت شرایط کشور ما بسیار متفاوت است و همه چیز به نفع کشور ماست. برادران و خواهران گرامی، اطمینان داشته باشید که اراده قاطع مبنی بر برخورد شدید با عوامل دشمن وجود دارد و همان گونه که قبلا گفتم و با آن نیز عمل نمودم، دشمنان مردممان و آنانی که در تسهیل فعالیت‌هایشان همکار این تروریستانند از لبه تیز عدالت
و مجازات قانونی ما در امان نخواهند بود. کسانی که در حادثه اخیر حمله به عزیزان ما بالای نیروهای پلیس مرتکب غفلت وظیفوی شده بودند، برابر با قوانین کشور با آنان برخورد شده، از وظایف خود سبکدوش شده و مورد تعقیب عدلی قرار گرفتند. و از این پس هر کس دیگری نیز که در انجام وظیفه خطیر امنیت سهلنگاری نشان بدهد مورد پیگرد قانونی قرار خواهد گرفت و با هر رفتار مشکوک که در داخل دستگاه‌های دولتی بدون هیچ ملاحظات مطابق با قانون برخورد قاطع خواهد شد. خوانده ورونو تاسو پوره یوه میاشت په یوه ستر الهي امتحان کې تېره کړه. روژې مې ونیولې، لمونځونه مو وکړل، د قرآن کریم ختمونو ته لاړلې، له نفس اماره سره مو مبارزه وکړه. د زړه او روح پاکي او تعذیب ته مو اقدام وکړ. د خدای له نورو بندگانو سره مو د خپل وس په اندازه مرسته وکړه او د د رحمت او مغفرت د میاشتې په پای کې اختر لمانځئ. یو بل ته مبارکي وایاست، د یو بل کور ته ورځئ، خوشحالي کوئ او له اسلامي دود سره سم که څوک له چا مرور وي هغه پخلا کوئ او په دې ډول د نفاق، حسد، کینې او عداوت له تباه کوونکو مرضونو ځانونه ژغورئ. همدا اسلامي اخلاق او اسلامي رویه ده چې مسلماني ټولنې په پیړیو په امن او امان کې وساتلې او مؤمنانو ته دا فرصت پیدا کړ چې په آرام ذهن او بیغمه زړه د خپل خدای عبادت وکړي، د خپلو وطنونو خدمت وکړي او حلاله روزي وګټي. خو له بده مرغه سږ کال او په تېرو څو کلونو کې خپل اسلامي اخترونه په داسې حال کې لمانځو چې په ډېرو اسلامي هیوادونو کې د جنگ او شرارت اورونه بل دي. ځوانان، بوډاګان، ښځې او ماشومان وژل کیږي، کورنۍ تباه کیږي او په میلیونو مسلمانان له خپل کلیو او ښارونه لرې په صحراګانو کې، په بحرونو کې او پردیو هیوادونو کې په سرحدونو کې د جنگ، قتل او شرارت د پلویانو له لاسه د بېوسي، بېوزلي او مایوسي ورځ شپې سبا کوي. قاتل، خونکار او شیطان ډلې په اسلامي دنیا کې نه حکومتونه غواړي، نه اردو او پولیس غواړي، نه علم و مکتب زغمي، نه یې پر خلکو سړک او فابریکه او ترقي لوړېږي. د دوی وظیفه همدا ده چې مسلمانان در په دره او تباه شي. په افغانستان کې هم د جهل او شرارت د پیروانو کار او مقصد دا دی چې نظام په پښو نه درېږي، چې خلک په پښو نه درېږي، چې د افغانستان خلک همیشه نورو ته محتاج پاتې شي. خو له نیکه مرغه زموږ د مؤمنو او غیرتي خلکو عزم او همت او په تېره بیا زموږ د امنیتي دفاعي قوتونو شهامت او ایثار د افغانستان او افغانانو دښمنانو ته هیڅ وخت دا اجازه نه ورکوي چې شیطاني آرزوګانې پوره شي. قدرمندو وطنوالو، لکه څنګه چې زموږ با شهامته امنیتي دفاعي ځواکونه د وطن او وطنوالو د دفاع لپاره مبارزه کوي، دغسې په ټولو ادارو کې د نظام د سمون او اصلاحاتو لپاره هڅې روانې دي. د اصلاحاتو په سلسله کې موږ په روان لمریز سیجي کال کې وتوانېدو چې د تدارکاتو په کمیسیون کې 2000 میلیونه افغانۍ له ضایع کېدو وژغورو او بچت یې کړو. د دغه پیسې په بانک کې پرتې دي او د اختر په دې بختوره ورځ اعلان کوم چې په دغه وسپمول شویو پیسو د امنیتي دفاعي قوتونو د شهیدانو له کورنۍ سره د مرستې او یتیمانو ته له ښوونځیو جوړولو لپاره لګول کیږي. همداراز په دغه پیسو به د دفاعي امنیتي ځواکونو او دغو کورنیو ته په نوبت سره د مسکن د برابرولو بندوبست کیږي. زه په ملي سوداګرو، شتمنو او ټولو خیرمنو خلکو غږ کوم چې د افغانستان د دفاعي امنیتي قوتونو د شهیدانو له کورنیو سره مرسته وکړي. د یتیمانو سمه روزنه او پالنه زموږ ټولو ملی، اسلامی او انسانی دنده ده. من میخواهم به ملت خود این پیام را بدهم: به خداوند جل شانه توکل کنید، به زحمت کشی مسئولینتان باور داشته باشید، به توانایی فرزندانتان
در عرصه‌های دفاعی و امنیتی دلگرم بمانید، بر رشادت‌ها و پیروزی‌های آنان افتخار بورزید، به عزم و اراده جوانانتان قوت ببخشید، با وحدت و یکدلی که مهمترین رمز پیروزی ملت ماست متمسک باشید و یقین داشته باشید که پیروزی از آن ملت ماست و فراموش نکنید که صبح موفقیت در انتظار ملتی است که از کوره حوادث با سربلندی و متانت بیرون آمده، با آگاهی و درایت تصمیم گرفته و با گردن برافراشته به سوی آینده گام برمی‌دارد. در پایان یک بار دیگر ایام عید سعید را به هم‌میهنان عزیز خود در داخل و خارج کشور تبریک گفته، با خانواده‌های شهدا و بازماندگان حوادث اخیر در هر نقطه کشور ابراز غم شریکی کرده و صلح پایدار را برای وطن داغ دیده‌مان آرزو می‌کنم. پاینده باد افغانستان، یشسون افغانستان، ژوندی دوی افغانستان.